پاکستان ٹیم وطن تا واپس را رسیدو سره د پاکستان ټیم کې غټي تبدیلیاں کې دو ولدی سلیکشن کمیټي کې وهاب ریاض اور د اظہر محمود چټي هم کې دو ولدا وهاب ریاض او اظہر محمود په ځای کم کې لاړیان به سلیکشن کمیټي حصہ جوړیږي د پاکستان ټیم کم کې لاړیان له چټي ملاوي دو ولدا دا ټول تفصیل په دې ویډیو کې تاسو سره شریکوم ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریکئ پاور کپ 2024 کې خراب پرفارمنس په وجه باندې د پاکستان کرکټ ٹیم غٹ غٹ کھلاڑیان چھٹی کی دو والدی غٹ غٹ کھلاڑیان اللہ ٹی ٹوینٹی فارمیٹ نہ چھٹی ملاوے دو والدا پاکستان ٹیم کپتان چینج کی دو والدے دا پاکستان کرکٹ ٹیم چ کم سلیکشن کمیٹی داغے کے اہم ارکان وہاب ریاض داغ ہم چھٹی کی دو والدا او بالکل پکار ہم دا وہاب ریاض اور اظہر محمود لا بالکل چھٹی ور کول پکار دی وہاب ریاض ٹیم سر ہر زے تزی سر دا خزی سر دا بال بچ منم دا بیا خپل خرچہ کیا بد پی سی بی پ خرچہ جی خوال ضرورت سدے چ تاسو امریکی لا ہم خپل ٹیم سر جائی انگلینڈ لا ہم خپل ٹیم سر جائی دے نمک کے ہم سلیکٹران تیر شوی خوش رتا ٹیم سر ٹریول نہ دے کڑے دا سلیکٹر سر دغا جوڑی گی چی دے ٹیم سر ٹریول کئی دے ٹیم سر گرزی لگیا وی دا پی سی بی پا خرچہ گرزی یا پا خپل پرسنل خرچہ گرزی ضرورت سدے خیر پا دے بانے مون خبر نہ کو زمان چی کم ویڈیو ٹاپک تیغا دارے چی کم کی لڑیا ان چھٹی ملاوی دو والدہ اور خب پخا چھٹی ملاوی دو والدہ یا کچھ چھٹی ملاوی دو والدہ دا بعد کے پتہ لگی فی الحال بابر اعظم اور رضوان لہم چھٹی ملاوی دو والدہ افتخار شاداب زخویم شاداب خان لخپل ریٹائرمنٹ اشتل پکار دی صرف یو کال نیم تر کرکٹ نا چې د ډومیسټک لیول ته لاړ شي ډومیسټک کرکټ ټو کې یو کال د خپل وای چې مال یو کال چټی را کوي زه ډومیسټک کرکټ کوم مال تخپل پرفارمنس امپروف کوم او بیا راځم انټرنیشنل ټیم لا خو نه جدا سی یو سړی چر تخپل کورسې پریدی به بیا په پاکستان کې د دې وای چې مون پرفارمنس ته کوم نو مونږ د ټیم حصہ یو بس مونږ له تنخواګانې ملاویږي تنخوا کې تنخواګانې د مولا ملاویږي او ډومیسټک سیزن لدې لیګل پکار دی اعظم خان هم ډومیسټک سیزن لیګل پکار دی ڈومیسٹک کرکٹ لا لیگل پکار دی اور ورسرا افتخار چاچا چې کم دے دلخو پکار چې دی بیخی د پاکستان کرکٹ ٹیم پی ٹی 20 فارمیٹ کې پری دی کم اس کم دی لا فینیشر نشی ویل رورا دا زمون چې په ټیم کې کم فینیشر دی اعظم خان شو افتخار شو شاداب خان خو ایز بیٹسمین ما بیٹسمین آل راؤنڈر ما په تیرشوی میچ کې ایز بیٹسمین لو بدلې دی نو پکار خدا را چې دی تو ځان بیا دی فینیشر هم وینو پکار خدا را چې بیا خو میچ هم فینیش کوي تر اوسه پورې دی فینیشرز پاکستان ته میچ هم نه دی فینیش کړي نو دا غټ غټ نمونه چې کم دی دی چھٹی کی دو والا دا ٹی 20 فارمیٹ نہ پخا یا کچا دا بات کے پتہ لگی خدا غٹ غٹ نمونہ نیچے دے چھٹی کی دو والا دا بل دا وہاب ریاض اور دا اظہر محمود پزے چکم کرسی سنبھالولو والا خلق دی شاہد خان افریدی دی اور ورسرا شعیب اختر دے شعیب اختر اور شاہد افریدی بر اظہر محمود اور دا وہاب ریاض پزے راضی جی اور پکار ہم نہ دغه رنگ کے لڑیان راشی چی غی خ زبردست فیصلہ کولے شی عمدہ عبدالرزاق پ عمدہ وہاب ریاض بہ چی په بابر اعظم باندې تنقید کولو په شوگانو کی او چی کله بیا سلیکشن کمیټی کورسی ولا ملو شو نو ماغه بابر اعظم کپتان کو مخکې په تنقیدونه کولو عبدالرزاق په تنقید کړي دے اظہر محمود خو په خیر داسې تنقید نه کړي خو دی عبدالرزاق په بابر اعظم باندې تنقید کولو خو بیا خپل کورسی بچاولو د پاره ماغه سړی کپتان هم جوړ کی چوز ولا کورسی ملو وی دا غی بچکول د پردای خلی بیان دی شي نو په کار دا شاید افریدی اور شوی بختر راشی او خو د بنگ فیصله شروع کی اور د پیسو یا د چا پروا نه کوي او په میرټ باندې او ټیم جوړ کی نه وټی 20 ټیم جوړ کی په میرټ باندې او کپتان خو کارا خبر راشي 20 فارمیټ کوما غ شاید افریدی به جوړیږي او بیا چې شاید افریدی د سلیکشن کمیټه مشر شنو بیا خو شاید افریدی کپتانی چې کومه ده پکا کپتانی دی نو دا اپډیټس مې تاسو سره شریکول د ویډیو کتلو زیاته مننه جی وسلام.